یو قوم دے راغی امام لوط علیہ الصلات والسلام دے داد ابراہیم علیہ الصلات والسلام اورار دے یو روایت کی دے چدا خرے دے خود اورار روایت مضبوط تھی لوط علیہ الصلات والسلام پا قوم کی یو بیماری راغلا چی اگوی بخپل خواہشات دا الکانو نہ پورا کول دیر بدرنگ بیماری وا دا دی قوم کی سنگا راغلا دا پا دی قوم کی دا بیماری نو راغلا سنگا علماء لکلی دی چی دی گناہ بنیاد شیطان کی خود ابلیس ابلیس دا زان نخکل خوبصورتا الک جوڑ کو او دا اغی خوبصورت الک پا شکل باندی با دا اغی مسافر سر ملاوی دلو چکم مسافر با دا کورون نبار دیر اسی دل کاروبار پس بطلل رزگار پس بطلل دی ابلیس باورتا زان پا یو شکل دا حسین او جمیل الک کی ور اخو دلو دا اغوی دا هر انسان سر نفس دے انسان دا نفس دیر حریص دے دا اگر سب سے زور کئی چہ دا کم چیز نہ منع کی گی خستاز خیری دا چیلے نہ دا دل نفس پرست دا خواہش پرست دا دیکھ صبر نشتا کل مزیدار گیا ور تکور کے واچا و پاخور کی داغی تن ورزی خوبار دا بلچا پٹی کی با منڈی وخی دو نہ خیٹ آئی خدا پا دی یو جری پٹی کی دا کانٹرولی گی نسے با کل پا یو دیوال ور خیجا و کل پا بلا ون ور خیجا کل یو ستا خلو ور واچا و کل بل ستا خمز ادارا گیا با پردی خواگی تا نورزی نفس دا دیر زید حرسناک دے دی اغسل زور کے چکم نام منکی گی اغی پسی ور منڈی وخی باغی انخلی لوط علیہ الصلات والسلام دربار ته چې دا خبره ورسېدلا نبی هر نبی با غیرت او با شجاعت او با حیاوی دا کار دومره بدرنګ ور تخکارا شو چې لوط علیہ الصلات والسلام بالکل بجړل الله ته چې الله دا څه په کم باندې اخته شو دا قوم په کومه تبعی باندې مبتلا دي رو تاسو به وسوای چې دا خو چین کې شروع شو خو کافر دي یا په روس کې شروع شو خو کافر دي یا پو یورپ کے شو نا نا دا بنویرون عذاب عام وی عذاب عام وی مومن تے اللہ کل کل دا عبرت سبب اگرزی توبہ اباسی رجوع الاللہ کی او کافر تے دا جہنم دا تلو زرعہ اگرزی تچ اس گیرے والے گیرے من با اگورو چی من کی اگا گناہونا شتا چی سابق قومونا وربانی تباشوی نچے منگ سمر مطالعہ اکڑا او دا خپل ذہنم پا کار باندی واچولو نو کم عمل چے دا شعیب علیہ السلام پا قوم کیو ناب تول کے نقصان آغا منگ کے دے نو آغا قوم پا غی تباشو منگا بانیم چی بی وباو بیماری راغلا مین وجہ دادا چے منگا پا تول ناب کی نقصان شروع یو مسلمان دردی گی بل مسلمان ور تلاسو نپڑکی دا گورا عذاب دے کنا دے عذاب راغے نڑنبے خبر میں دا اکڑا دویم رازم دیتا عزیزانو چی عذاب راشی او کم زیدر تلی کلی اللہ با دی ورتا خام خاور رسائی تو اس پا دی خبر ابانے سوچ کو کئی ٹھیک دا منگوے ملکون دروازے بندے شو یو بل سر راش در شا ختم شو عذاب با ختم شی دا گارنٹی چا سرم نشتا چا غور کی چا دا یو بل سر سک نمیلاوی گی عذاب با نرازی کم عذاب چا دا گناہ پا وجبانی پا قوم رازی دا ووری لوط علیہ الصلاۃ والسلام تا اللہ رب العالمین وی اے زمان نبی دا قوم دی بدرنگ عمل شروع کو لوط علیہ الصلاۃ والسلام تا اللہ وی زتینا لوط علیہ الصلات والسلام روان شو رب بچی زان سر بوزما اللہ وی ٹھول بچی بوزا یو بی بی دی داغم بوزا گوری
د نبی په نکاح کې دا د پیغمبر بیبی دا الله ورته وی اے زمان نبی تزا تا ته نجات ستا بچو ته نجات ستا خز ته نجات نشتا خز پرې دا لوط علیہ الصلات والسلام مبارک رواني الله رب العالمین خز باندی دو خوب غلب راولی لیکن لوط علیہ الصلات والسلام نبی دے دا اللہ عذاب را روان دے لوط علیہ الصلات والسلام ترب اتزا لوط علیہ السلام قوم کلے پرے خودو لوط علیہ السلام لاڑو عذاب راغ ملائکو دا رب العالمین پا حکم باندے دا ٹول قریا پو وزرو کی اوچا تکڑا بر روان دا قرے بر روان دا اللہ اغزاتے ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین اللہ د طاقت مضبوط اغمر طاقت اللہ سر دے چھ دنیا طاقت نو والا عاجز شی د دنیا طاقت والا کڈیرم طاقت کیوی قسم دے لس من کانے بنش خزولے اللہ رب العالمین جلال کی زم کی توئی خزی گا غرم روان وی ٹالئی وخی زمکم ٹالئی وخی دنیا لگے وی ٹالئی وخی وی زلزلہ راغلا چغش وی زلزلہ راغلا سوگ طاقت والا اشتا چوی درائی چلک کی وطو چلک ادھر گن یو سکن کا اللہ دا زمک دا سے اخزی ایس بم نئی ارس بم پناشی اللہ جل جلالہ قوم زمک ٹول پی اوچھا تکڑا لوط علیہ الصلات والسلام خزب عذاب کے پاتشو ولی پاتشو دے نبی نا فرمانا وا ٹک دا چی اگئی خاون نبی دے خزنا فرمانا وا اللہ رب العالمین ورتوئی دا بدی عذاب کے حلاکوم او عذاب سنگر آگئی تاریخ کتابون ام لکلی وی مکہ مکرمہ کی یو تاجر آگئی دا سدوم خار میں یو تاجر آگئی دلوط علیہ السلام دا قام یو تاجر راغے مکی مکرمے تا عذاب پا سدم قریے باندے راغے برشوا جاد قرین وطلے مکی مکرمے تا راغے وی پسر باندے یو کانے تاوی دو را تاوی دو دا نور پشاندے با پڑکے دلو او پا ہر طرف باندے دی کانی دا دی دا دی لوط علیہ السلام دا قوم دا کلی نراغل تاجر دا غی نوم ور باندی لکلے شوے چکانے بدا سے تاو شو نو پا غی باندی بے نوم خکارا شو خلقو قتل کانے پا مکہ باندی برا ورطا والار دے دا تاجر کمزے کیوں دا پا مکہ مکرمہ کیوں خلقو برا ریدل چکانے دے اسمان کی ارچا برا لیدل دی سڑی باندی خوالر آلا ورتو اے دخ دے بندہ دے باندی خستان آمدا ورتو ای مال پتا دا زما تعلق دا اغی قوم سرو چی دیر بدرنگ عملی کڑے دے خوچ ننزا اللہ بچ کرے ہم دی پوری چی دا اللہ پکور کی ما حرم کے دے کانے پی نرا غرزی گی کلچ دی دکلی نبار اوتلو حرم نا اللہ رب العالمین کانے ور باندی را اغرزولو دا سڑے دلتا حلاک شو پتہ او لگے دا چی عذاب پا کم زر آگلے ہو پا سدوم قار خار باندر آگلے ہو دلوط علیہ السلام قریہ باندی سڑے دا مکی مکرمی پا عربستان کی ولی مرشو اللہ ورطا انتخاب کرے ہو چی پا دی کانی باندی بتمری داستا سی دو گناہ پا وجہ باندی لکلے شوی تا سی تا غرض میں دا دے رونو ننمنگا دے کرونا وائرس بارکی تا ستم یو مطالبہ در نکو او دے میڈیا پا ذریعہ باندی نمی ان مسلمانانو تا دامنگا درخواست کو چی زی پزی استغفار حلقی اولا گوی بچی را جمع کئی کورنو کی خپل کی نئی استغفار شروع کئی چی یا اللہ دا سمر بدرنگ عذاب را گئی یا اللہ پا ایمانی ہوئی ماتا خپلا منی دلی دلی خوی اوچارا تا خبر کولا چی پیوزے کے داسی او کس مرشوی دی عذابنا
او بیا بچو نخخولو چې دا بیماری مونږ ته اون لګیږي په ایمان وي دا سه بدرنګ عذاب الله دې مونږ او تاسو اوساتی اسی دې اوسړي سینټ اورانه ټوخیږي غریب دمر وهم تاسو مرګره شو تینه بلرې ولاړې نرونو الله طرف ته رجوع پکار دا خدایا پکما گنا باندې خو گنا نه کما گنا ایو چا خبره کړو زب خدای پکما گنا نه ول مالک ما گنا نه شماره گنا چې پدی گنا پدی گنا پدی کما گنا لا پګه چارا وس لیواتت منکو سود منکو ناپتول کے نقصان منکو پردے مال منگا سب کو جواری منکو شراب منسکو زنا منکو غلا منکو قتل پنا حق باندے منکو دلرگان و حق تلف کو ختم و دا منکو گوانڈی زمنگ نہ ناراض دے دا منکو د مظلوم مرگری نکو دا کار زمونگا دے د ظالم مرگری کو دا کار زمونگا دے نو پا ایمانی ہوئے منز اگو آسانا عمل دے سیب ازر او دسو گو راشو پیرا دانگو